بسم الله الرحمن الرحیم نن د مشت کیم ټاپک ته آغه دا موشن اینڈ اټس ټایپس چې موشن سری ته ویل شي وو یو ټایپ سکیم کیم دی د کلاس 9 ته امی جان نن دریام لیکچر دا موشن وی ای مشت سره ا باډی از سیټ ټو بی ان موشن وی باډی ته وی میجا ولې ویل شي چې دا په موشن شه دو ایف ایف ایټ چینجز اټس پوزیشن If it changes its position with respect to an observer with the passage of time, with the passage of time. Yani The time de tiraule sara sara, passage vei guzerna. The time de tiraule sara sara, ca certa iua body akhpal position change kavi. A body is said to be in motion if it changes its position with respect to an observer with the passage of time. For example, da amishto sara yo football la. This is a football. Da amishto sara yo football la dulta yo observer verta vilor da mushahida eko. If this football make changes in its position that the initial position da is the football when for example hawar wala any how tashab rosh ye mishto sara ida wal da position da initial position yani da idulta it is in a kasida angle da yur sara joda wi ida sara is padamund hawar wala for example da ide position ta da football roglo che de position ta rosh ida da tashai sho final position ye sho is da da ta bilkul straight ti da shi sida padamund post per ta li da shi yani da داس لري شي بیا انیشل پوزیشن شو دا د فائنل پوزیشن شو یعنی مشت سره پوزیشن شي چینجر سره رولو او ټیم یا ټیم خواسا تیری شي یعنی ټایم پاسي ځا چې کله ټیم تیری شي مشت سره یو باډي د انیشل پوزیشن نه فائنل پوزیشن ته لوړلا او د وخت راول سره سره ود ریسپیکټ ټو دیس ابزرور باید ته مشت وی موشن ورته ویلا شي سیمپل ایسا ا دینه بده مشت سکی د موشن چې کیم کیسمینه دی په باندې مشت سه خبره کی ایس په داش امشت سره اوله ولا کیسم چې کیم ده د موشن اغه دا ترانسلیټری موشن چې ترانسلیټری موشن څه شي ته ویل شي ټایپس اف موشن امیج ورته ولي کی ټایپس اف موشن یعنی ا دینه بده مشت چې کیم خبره کی یا مشت په ټایپس اف موشن باندې خبره کی په ټایپس اف موشن شي امشت سره مین چې کیم دي درې ټایپس دي د موشن اوله دا امشت سره څه شي ترانسلیټری موشن ترانسلیټری موشن دویم دا امشت سره وایبریټری موشن او دریم چې کیم دا روټیټری موشن دا امشت سره ترانسلیټری موشن څه شي ته ویل شي یو ریو ډیفینیشن لیکي چې چینجز ان پوزیشن اف ا باډي از ا هول if a body changes its position as a whole if a body changes its position as a whole be de ta mishto sevel shi translatory motion verta vivela shi the line or path of motion could be straight or curved line or path of motion could be straight or curved line ya path of motion che kim da amish to sara straight ya kidai shi curved ya kidai shi la ka sarange امیش تو سره پدا شه ترانسلیټری موشن شه امیش تو سره بیا سب ټایپس دی دغه درې سب ټایپس دی پابند خبره کی هو بیفور ګوینګ ټو ډیسکس د ټایپس اف ترانسلیټری موشن امیش ته بچار دو شه یو ردا او پیژنی چې امیش تو سره ترانسلیټری موشن وې سټم شي یعنی فار ایگزامپل دا جسم چې کیم د مختلفې پارټیکل نه جوړ دا خو ا دې باډي چې کیم سنټر اف ماس تا ا دې باډي چې کیم سنټر اف ماس تا کچیر تا میش پدا بونده فورس اپلای کی پدا سنټر اف ماس بونده به دا باڈی تشای کو ترانسلیټری موشن وکو تشای وکو ترانسلیټری موشن وکو یعنی دیزوی نوی ادیزوی تا فار ایگزامپل بالکل لینیئر موشن وکو سیدا وی دا باڈی همیشه سارا روانه وی کچیر تا میش تو سے پدا زوی بونده فورس کو لگاوی کچیر تا میش تو سے دیگه نا الٹا یو زوی بل زوی فورس لگاوی به همیشه تو سارا دا موشن چکیم دا وی همیشه تو سارا یا کروی لینیئر تاسی او یا وی امشتو سرا روټیشن تاسی یا وی امشتو سرا تشای کو
یعنی ادر ٹائپس آف موشن وی دیگه نا جوڑه جی خو ٹرانسلیٹری موشن دی پورا پچار دو چه مشتو سه پا سینٹر آف ماز بنده فورس ولگا وی بیدای مشتو سرات شایی کو ٹرانسلیشن وی کو سیده وی پا سویرات مستقیم سٹیٹ لائن وی دو اختیار کو را ہونه وی کچیر تایوا بڑی پا سٹیٹ لائن بنده موشن کو دی پورا مشتو پچار دو چه پا سینٹر آف ماز بنده فورس ولگا وی کدولتای لگا وی مشتو سر وی دا بڑی چه کما دو نیرال یاره وی اختیار وی ایسی دینا بدر دریمی دی ٹرانسلیٹری موشن مشتو سره قسمینه دی د ټرانسلیټری موشن د مشتو سره اوله قسم چې کیم دا هغه د مشتو سره ریکټیلینیر موشن نمبر فرست دا مشتو سره ریکټیلینیر موشن ریکټیلینیر موشن دویم دا مشتو سره کرویلینیر موشن کروی لینیر موشن او دریام چې کیم دا د مشتو سره دا سشي رینډم موشن ریکټیلینیر موشن چې کیم دا د دې پورا پچار د مشتو سره وي د باډي د پات اف موشن ویل بی ا سټریټ لائن ویل بی ا سټریټ لائن یعنی فار ایگزامپل دا پین دا مشتو سی چې دا سپریډ دی دا بالکل سیده سټریټ لائن دا مشته سره پرفیکټ ایگزامپل آف ریکټیلینیر موشن شي یعنی فالینګ باډیز ډیو ټو ګریویټی چې کیم دا مشته سره پیور ریکټیلینیر موشن دا یعنی آیډیل ریکټیلینیر موشن چې کیم دا ریکټیلینیر موشن هغه مشته سره ته شي دا فالینګ باډیز کرویلینیر موشن سشی تا ویل شی دا پات آف موشن ویل بی کروڈ دا پات آف موشن ویل بی کروڈ ان کرویلینیر موشن فار ایگزامپل ایمیش تو سارا کار ٹیکنگ کرن ای جی کار taking a turn yani yo motor da for example damage to sara yo curvilinear road da damage to sara dulta mod da pashe damage to sara yo gada da chi da ser dreamy o dulta damage to sara shai ko da liar ikhtiyarawi de gal yare ta damage vela shi curvilinear curve path verta vela shi wo de motion damage to wei curvilinear motion we verta wei the path of motion will be curved yani damage to sara shai pashe marod wei pashe ede ta damage to vela shi کرویلینیر موشن ورته ویل شي او ادینه بدل لاست ون چې کیم دا رینډم موشن چې کیم دا سشي تا ویل شي رینډم موشن دی پات اف موشن ټول سره لیکي دی پات اف موشن ویل بی رینډم پات اف موشن ویل بی رینډم ار ایرګولر ار irregular yani sometime mishto sara pati che kimado random pati vi pata ene lagi kala yuna mona shi kala bana mona shi mide ta mishto swela shi random motion verta vela shi like for example mishto sara turigai che kim da titli da for example mishto sara titli do da kala mishto sara dasdri mi kala dezi ta roshi kala dasi e dega motion ta mishto vela shi رینډم موشن ورته ویل شي یعنی دای په یوزای بندې نه داري بلکې مشته سره ترای کو رینډم موشن یې اختیار کړه وې دغه پات ته مشته ویل شي ا رینډم موشن ا دې پات ته مشته ویل شي رینډم پات یا ایرګولر پات وې د موشن ته مشته وی رینډم موشن وې ورته ویل شي په دې نه بدر درې مې مشته سره څه شایا نیکسټ سرکولر موشن مې ولي کی نمبر 2 سیکنډ ټایپ یې چې کیم دا مشته سره سرکولر موشن چې سرکولر موشن څه شي تا میجه ویل شي سرکولر موشن چې کیم دا مشته سره دوا قسمه ده سرکولر موشن مشته سره دوا قسمه ده یعنی مشته سره د ټایپس اف موشن ویل ټایپس اف موشن په داسې مشته سره اوله ډیسکس کړو ته شي ټرانسلیټری موشن او اس دې نه بعد مشته سره ټرانسلیټری موشن مې بیا درې سب ټایپس هغه ډیسکس کړل ایس میں مشتو سے سرکولر موشن ڈسکس کوی دا موشن آف اے باڈی ان اے سرکل اس کالڈ ایز اے سرکولر موشن یعنی پاتھ آف موشن
will be circular. په سرکولر موشن شوی پات چې کیم دا هغه مشته سره شوی یعنی یو باډی چې په ګول د ګراشه مشته سره حرکت کوي به دې ته مشته ویل شي سرکولر موشن ورته ویل شي او سرکولر موشن مشته سره دوا قسمه ده یو ته ویل شي ریولوشن پوردو شه ورته ویل شي گردش او یو ده مشته سره روټیشن روټیشن ته مشه وی ګومنا یعنی یو شی په خپل ځای شي په خپل ایکسیس باندې روټیټ کیږي ریولوشن او په روټیشن شي فرق څه شي دا دې روټیشن ته مشته سي سپیننګ موشن یا ورته ویل شي سپیننګ موشن اس پی آی ان آی ان جی سپیننګ روټیشن یا سپیننګ یا ورته ویل شي او ریولوشن چې کیم دا ایس ریولوشن چې کیم دا دا مشته سره اوټر ایکسیس باندې اوټر ایکسیس و دا مشته سره په انټرنل ایکسیس باندې موشن دا انټرنل axis باندې چکیم موشن دا the motion of a body about the outer axis is called as revolution the motion of a body about internal axis is called as یا about its own axis دا سر outer axis دا internal axis یا our own axis own axis ا دغه سیمپل مثال چکیم دا wheel and axle یعنی فار ایگزامپل دا مشته سره یو ټیر دا او ټیر چې کیم دا مشته سره په تشی شی په تشی باندې ګډېږي په ایکسل باندې ګډېږي یعنی دا مشته سره تشی شو ایکسل شو په دا ایکسل شوی د ټیر په پر بدلېږي په دا ایکسل باندې داسې ګول چکر پر لګوي او دا ایکسل چې کیم وي دا فیکسډ وي دا غا مشته سره فیکسډ وي نه سټیشنری وي سټیشنری وي ساکن وي دا غا موشن نه کو بلکې مشته سره دا غا تشی شو ویل شو پیاشوا ودائم چې سره تشای شو ایکسل شو ایکسل شو اس په دا خپل ایکسیس باندې دی دغه روټیشن ته مشته ویل شي اې دته ویایي روټیشن یا سپیننګ موشن یا اې دغه ته مشته سی ویل شي اې دغه ایگزامپل چې کیم دی یو خو شو ویل اند ایکسل بل ایگزامپل وې مشته سره تشای روشي فین فین روټیټینګ فین روټیټینګ ان اور هومز اپ مشته سره په کټېشه په کمرې شه چې کوم فین ببېزي دی دا په خپل ایکسیس باندې روټیشن کوي یعنی څنګه دا د ایکسیس شو او په دا ایکسیس باندې دایت شي کو هر بدلېږي په دا ایکسیس باندې دای دایت شي کو ګول چکر وای وې دې ته مشته سویل شي چې دا د ایکسیس شو او دا د وزر چې کوم دی دا د فار ایگزامپل مشته سره تشای شو لا دا موشن کو په انټرنل ایکسیس باندې یا دریم ایگزامپل یم چې دا سیا ویل شي چې دا سن شو دا سن شو او فار ایگزامپل دلته یم چې سره ارتو د ارت چې کیمه دو د پخپل زوی شي پخپل ایکسیس باندې یعنی یم چې سره په دا انټرنل ایکسیس باندې دوت شي کو داسې ګردی ګوش پر بدلېږي په زوی شي داسې شری وی لکه ټرن بال چې کیم دا یم چې سره ټرن بال دوا قسمه موشن کو سپیننګ یا کو او ریولوشن یا کو یعنی یم چې سره شي کو په زوی شي داسې ګډېږي یا او روان یا وي ټیک شو دا په زوی شي چې دا دای داس شرای وي ا دې ته ویل شي شي سپیننګ دا مې شته سره شي کو سپین موشن کو سپین موشن یا روټیشن یا ا دې ته مې شته سي ویل شي سپین موشن یا روټیشن ورته ویل شي ایس دا ارچ کې مدو په خپل ایکسیس باندې تشای کو روټیشن کو ار دوا قسمه موشن کو یو دا ایم شته سره روټیشن و یو دا ریولوشن ا دې روټیشن دی وجه نه دا په 24 اور شه دای ته شای کو ون روټیشن کو و ا دېګه دی وجه نه ته شای جوړې جی ډیز اینڈ نایټ ډیز اینڈ نایټ په 24 غنټې شه دو یو روټیشن کو کمپلیټ سپین کو بیا ته شای نه جوړې جی ډیز اینڈ نایټ زنه جوړې جی دا سه ایمیج تو سره د موشن اف ا باډي اباوت اوټر ایکسیس ا اس کال ډیز ا یعنی دا مشته سره د سرکولر موشن اباوت اوټر ایکسیس از کالډ از ا ریولوشن ورته ویل شي لکه فار ایگزامپل د سن شو او دا فار ایگزامپل مشته سره تشای دو ارتو ارت په خپل ایکسیس باندې بدلېږي او مشته سره دا نمونه موشن یا کو دا ایکسیس چکیم دا ایکسیس دا اوټر ایکسیس دا او دا ارت چکیم په خپل ځای شي داس پر بدلېږي په دا ایکسیس باندې دا مشته سره تشای شو انټرنل ایکسیس یې شو انټرنل ایکسیس ایکسیس د ایکسل نار وته لیدي صحیح شو لکه ایکسل جې په ډیر شي مشته سره ایکسل وی پشه به دې ته مشه سویل شي
internal axis ورته ویل شي او دا غمیش سره تشې شو outer axis شو از دا ارچ کې مدو دا موشن چې د کیم دا موشن کو داس د سر بدلېږي به ایده ته مش تو سویل شي ریولوشن ورته ویل شي مش داس نه ویل شي چې زمين سورج کې ګرد ګمتی دا غلطه خبره ده ارته روټیټ اراوند د سن دا غلطه ارته ریوالو اراوند د سن زمين سورج کې ګرد گردش کوي دا غ ټیک خبره ده مش تو سره یعنی دا مش تو سره تشې کو ریولوشن دا او دا مشت سره تشای اوور ریولوشن د مشت سره ون ریولوشن چې کیم دا مشت سره په 365 دیز په ون ایئر شي یو ریولوشن شي مشت سره په سمره ورځ شي په 365 دیز شي او دې ریولوشن د وجه نه تشای شي سیزنل چینجز رسی موسمینا چینج کری سیزنل چینجز اکر سیزنل چینجز اکرز ا دې د وجه نه موسم چینج کری یعنی مشت سره کله یو نمونه موسم وی کله بل نمونه موسم وی ای هوپ سو چې تاسو په دا باندې په شی وی چې سرکولر موشن مشت سره سرنګ دا سرکولر موشن مشت سره دوا قسمه دا یو د ریولوشن یو د روټیشن ا روټیشن چې کیم دا مشت سره په انټرنل ایکسس باندې دا او ریولوشن چې کیم دا په اوټر ایکسس باندې دا په دا باندې تاسو په وی او دا مختلف قسمه اگزامپل شولا یا تاسو زه تاسو ته ویایم چې کیم په دا باندې په اوا چې فار اگزامپل دا مشت سره ارت شوا او دا مشت سره سن شوا دا سن شوا او دا ارت شوا دا ارت چې کیمه دو دا په سن باندې داسه ار بدلېږي دا ترې شو سیمپل ریولوشن شو او دا ارت په خپل ځای شي په خپل ایکسس باندې دا سر بدلېږي په خپل ایکسس باندې دا موږ ته چې کیمه دی دا د پوره ایکسل شو صحیح شوا او دا دای چې دا کیم روټیشن کو دا ارت چې کیم روټیشن کو دا په انټرنل ایکسس باندې دا سپیننګ موشن کو یعنی ټو ټایپس اف موشن کو ٹھیک شوا نمبر 3 چې کیم دا مشت سره لاست ټایپ چې کیم دا هغه دا مشت سره تشای وایبریټری موشن وایبریټری موشن وایبریټری موشن کو مشت سې شي تویل شي اگې پیچھے حرکت تویل شي یعنی یو شای داس داس کول کزنګې چې کیم دو سیمپل پینډولم شو دې موشن تسویل شي یا داس داس موشن ته یا داس داس موشن ته یا داس داس موشن ته یعنی اگې پیچھے حرکت تمشت ویل شي وایبریټری موشن ورته ویل شي مشت سې سیمپل یې مشت سې ډیفاین کوي شي د ریپیټډ فارورډ اینڈ بیک ورډ موشن از کالډ ایز ا وایبریټری موشن ریپیټډ بیک اینڈ فورث موشن یا اپ اینڈ ڈاؤن موشن ریپیټډ اپ اینڈ ڈاؤن موشن اباؤٹ د مین پوزیشن از کالډ ایز ایکویلیبریم پوزیشن از کالډ بیک پیچھے تھا اور فورتھ یہی آگے تھا آگے پیچھے چکیم میں مشتو سارا ریپیٹ کیجی کیم موشن مشتو سارا دوہراو کیجی ادے کے تمشتو ویلاشی وائبریٹری موشن ورتا ویلاشی یعنی دا ریپیٹڈ بیک اینڈ فورتھ موشن اف ا باڈی دا جسم اباؤٹ ایکویلیبریم پوزیشن ایکویلیبریم پوزیشن مون دے لکہ فار ایگزامپل لیمشتو سارا دا یو سیمپل پینڈولم شو یا یو زنگے شو دا دا ایکویلیبریم پوزیشن شو ایکویلیبریم پوزیشن سچ تا ویل شی دا پوزیشن ایٹ وچ دی باڈی از ایٹ ریسٹ ایکویلیبریم پوزیشن یعنی دا سے پوزیشن دا چے پدا پوزیشن مون دے باڈی پتشی مون دے وی باڈی وے ایمیش سارا پدا پوزیشن مون دے پر ریسٹ چے وی یعنی سٹیبل وی وی یعنی پدا حالات شوی پد مون دی فورسز زیرو وی ا دا ویٹ او ٹینشن ان دا سٹرنگ چ کیند دا ویمشتو سرا تشای وی برابر وی پخپل ما شی ایس کچیر تمشتو سیدی تا دیکا ور کی ودا تشای کو 10 10 موشن وی کو بے دے تمشتو سویلا شی وایبریٹری موشن ورتا ویلا شی ایگزامپلز یس شای دی مشتو سرا دی وی ایگزامپلز ا یہ مشتو سرا تشای دی نمبر 1 سیمپل پینڈولم موشن سیمپل پینڈولم سیمپل پینڈولم اسیلیشنز یا وایبریشنز پلسم شو انشاءاللہ پتہ مند مش په تفصیل سره خبره کی او دویام دا امشتو سره سوینگ موشن سوینگ موشن جولا چې کوم وی زنګیا ا دغه تا امشتو سره سوی یا یو سپرینګ چې کوم نمیږي روسه کوي پرېش دی به دې تمش سوی لشي ا وایبریټری موشن ورته ویل شي یا امشتو سره سترینګز اف گیټار ربوب چې کوم دا سٹرنگز چکیم مزی وی سٹرنگز آف گائٹر جی یو آئی ٹی ای آر گائٹر ربوب چکیم ایمیش تو سرا مزی وی پدا شی داسی مزی وی دا یو ربوب شو پدا شی ایمیش تو سرا تشایی مزی وی چی دا کلا تمیج وی دا بدا تشایی کو وائبریشن کو بے دیگه تمیش تویلا شی وائبریٹری موشن ورته ویل شي چې ایمیش تو سرا په ایکویلیبریم پوزیشن مونږ دی باڈی چې کومه دو اگې پیچھے حرکت کو بیا دې تمیش ویل شي ایکویلیبریم موشن ورته ویل شي ا دینا بدر درې می کامپلیکس موشن کامپلیکس موشن سچې ته ویل شي یعنی دا ایمیش تو سرا پیچیدہ موشن دا د موشن اف ا باڈی کین بی ٹرانسلیٹری روټیټری اور اینی کمبینیشن اف د 3 ایٹ د سیم ٹائم کانی سیمالٹینیسلی چې ایمیش تو سرا د ټول موشنز په یو موشن شې موجود وی یعنی یو باڈی ایٹ د سیم ٹائم ٹرانسلیٹری موشن یکو سرکولر موشن یکو یا ایمیش تو سرا تشای کو سپیننگ یا روټیشن یا ور سرا کو به دې موشن ته ایمیش تو سو یا الکا ٹرن بال چې کیم دا یعنی یو بال لا سپین بالر دا سپین بال چې کیم دا
دا یو بلر دا یو بال یو تر یلو داسې امیش تو سره دا گراؤنڈ شو او دلته دا ویکټ تی دلته امیش تو سره فار ایگزامپل دا بیټمن ورته ویلوډ دا دا وای ایز دا بال چې کیم دا امیش تو سره تشای کو دا نمونه کروڑ پاتیا اختیار کړی دا ودا تشای کو دا بال په خپل ایکسیس باندې داسې روټیټ کیږي وا بیا دا امیش تو سره ټو ټایپس اف موشن په یو موشن شې نه نه فر رغلل بیا دې موشن ته دا امیش تو سره تشای شو کمپلیکس موشن شو یا امیش تو سره ارت چې کیما دو دا فار ایگزامپل دا سن شو او امیش تو سره په دامن دی تشایر بدلیږي ارتر بدلیږي ارت په خپل ایکسیس باندې روټیشن کو او 10 10 یا ار بدلیږي 10 10 په خپل دوی شای موشن کو او 10 یا پر بدلیږي د دام دول ټایم شته سره تشای دی موشن چې کیم د امیش تو سره 10 تشای شو ارت ریوالو اراوند د سن و دو تشای کو سپیننګ یا کو دا امیش تو سره کمپلیکس موشن شیر دریمي یا ګیس مالیکولز چې کیم دی ګیس مالیکولز ګیس مالیکول چې کیم دا سپین بال شو سپیننګ سپین موشن اف ا بال او دا مشته سره تشای شو دا یو ایگزامپل شو دا بل ایگزامپل چې کیم دا ارت موشن اباوت د سن او امیش تو سره ګیس مالیکول چې کیم دی فار ایگزامپل دا یو سلندر دا په داسې امیش تو سره تشای دی ګیس مالیکولز دی دا ګیس مالیکولز چې کیم دی دا تشای کو په خپل منځ تشای کو وایبریشن یا کو په خپل ځای باندې او دا تشای کو یو بل سره ټکراو کېج یا کولیژن یا کو او دا امیش تو سره تشای کو رینډم موشن یا کو کلا دیلې دریمی کلا دیلې تشتی کلا امیش تو سره دا دیلې تشتی سیک دولې تشتی صحیح شوا کلا دی دی خپل دی ولې سره سیک دله تشتی سیک دله تشتی دا مش تو سره تشای شو کمپلیکس موشنز دی یعنی کمپلیکس موشن یو ډیفینیشن تشای روشي د موشن اف ا باډي د موشن اف ا باډي د موشن اف ا باډي کین بی ترانسلیټری The motion of a body can be translatory, vibratory, or rotatory, or any combination of the three, or any combination of the three motions, any combination of the three types of motion is called as complex motion. Complex motion three tavel shi pechida motion tavel shi. Complex motion. Ede ta mish tavel shi complex motion ya verta vel shi. Yani mish to sara padava shi mukhtalif kisma motions ke dai shi. The motion of a body can be translatory, rotatory, ya vibratory and rotatory ya emish to sara any combination of the three da dwa gaad ke dai shi ya da da gaad ke dai shi ya to let at the same time three kis motion emish to sara possible la ba de motion ta sevela shi emish to se complex motion verta vela shi edena bada emish to sara ایتو سی کې توبشه لیکلی دي چې ابجیکټس کین بی ا ټریس اینڈ ان موشن ایٹ د سیم ټایم امیش تو سره چې کیم دا ریسټ او موشن چې کیم دا د ابسولوټ نه دا بلکې ریلیټیو دا ریلیټیو مطلب څه شو چې فیکس نه وي ریسټ اینڈ موشن آر ریلیټیو کسه ریلیټیو څه شي ته ویل شي ناٹ fixed چې امیش تو سره مخصوص نه وي not fixed یا absolute نه وي امیش تو سره not fixed or absolute چې امیش تو سره تشای وي changeable وي بداش امیش سره تشای سی relative مطلب چې تشای چې changeable وي امیش تو سره یعنی rest of motion چې کیم دی دا امیش تو سره perfect نشي کېدلای لکه از دا دوا نشه کړلای چې دا دیول یا دا وایټ بورډ چې کیم دا پر rest باندې دا ویلې چې کدای پر rest ته خوده مو په نسبت باندې پر rest باندې دا مدر ته ویلې وی چې امیش تو سره rest چې کیم دا سشي ته ویل شي ا باډي از سیټ ټو بی ات rest اف اټ ډز ناټ چینجز اټس پوزیشن اچھا په نسبت سره ود ریسپیکټ ټو ان ابزرور ایسا کدای موتا ایمو دی پورا خودا بورد چه کیم دا پر ریزد بندی دا کیو سڑای دا پا گاڑی شرا وان دا پا گاڑی شرا وان دا ایگا آ دا بورد کسی ایگا تاوی دا بورد پا موشن شویر لگی زون پر ریزد بندی ویر لگی ٹھیک شوا یا فار اگزامپل یو گاڑا دا
چې پښه یې مشته سره تشې دی پیسنجرز دی فار ایگزامپل ز در طریقه دا سی ډایریک ایگزامپل نه سٹارټ پوخلا فار ایگزامپل پیسنجرز پیسنجرز مسافر پیسنجر څه شي ته ول شي مسافر ته ول شي مسافر ان ا کار یا ان ا بس یو لیکا پیسنجرز ان ا بس دا مشته سره تشې شو یو بس شو او دا غا امشتو سره تشای شو یو په روډ باندې روان دا وای روډ په غوړه باندې امشتو سره تشای دی ا روډ په غوړه باندې امشتو سره ونه دی ونه بیټی مختلف قسمه کلی دی تشای دی بلډینګ نه دی ایسا دولته په داشه می سوپر نوستی او دا ډیر ور دا چې چلوی ہے دولته امشتو سره مختلف قسمه کسون په شنوستی په دا باس شه ا ا دغه فار ایگزامپل دا ابزرور دا دا مشته سره تشای دا یو ابزرور دا چې دای کسي چې دا ډیر اور چې کیم دته دا ډیر اور پر ریسټ باندې ور لاګي او دته د بهر خلک چې کیم دی دا بلډینګین نه او دا ونې بیټی دا هر شای په موشن شې ور لاګي حالانکه راون خدای وی یعنی دولته یو بل ابزرور دا فار ایگزامپل دولته یو بل ابزرور دا ا دې ابزرور تا دا پر ریسټ ور لاګي فار دیس دای ته شای کسي چې دا بلډینګ چې کیم دا پر ریسټ باندې دا او دته دا شای چې کیم دا د بس دته داس ور لګی چې بس اینا موشن دا ٹھیک شو ا دې ابزرور دې پورا دا ابجیکټ پر ریسټ تا او دا ابجیکټ چې کیم دا په موشن شیدا خو ا دې ابزرور دې پورا دا غه چې کیم دا پر ریسټ باندې دا دا ډرایور چې کیم دا دا ورتا پر ریسټ تا ډرایور ډرایور ات ریسټ یا ادر پسنجرز چې سمرا دې دته دا ټول داسې ور لګی چې دا مشتر پر ریسټ باندې دي او دا بلډینګ چې کیم دا په تشې شیدا په موشن شیدا دا ونه بیټی دا ټریز دا ادر ثینګز چې سمرا دي د روډ په سایډ باندې دته دا هر شای په تشې شور لاګي په موشن شي ور لاګي یا یو جوز دا مشته سره په جوز شي چې سمرا می سو پر وی خپل چای شي تشای کو خپل تا کزې کو یعنی ا دې چې کیم په جوز شي چې سمرا پیسنجرز دي دته ټول دته ځنینه پر ریسټ باندې ا ور لاګي خو مشته چې دا جوز کسې مشته ست په موشن شي ار لاګي ٹھیک شو یعنی امیش تو سارا ریسٹ او موشن چی کیم دی دا ابسولوٹ ندی میش با لکھائی شی چی ریسٹ اینڈ موشن آر ناٹ ابسولوٹ ناٹ ابسولوٹ بٹ آر ریلیٹیو ناٹ ابسولوٹ مطلب فکس ندی بٹ آر ریلیٹیو چینجبل دی امیش تو سارا ریسٹ او موشن چې کیم دی دا تشای دی ریلیٹیو دی چینجبل دی ابسولوٹ نه دی یو فکس کې مات کې امش تو سره نشي کې دلای دی ریسٹ او دی موشن دا و د امش تو سره ریسٹ او موشن بل دا خبره زده کی چې په نیچر شخو یو شای دا یعنی مو سره چې ریلیٹی چې کیم دو په دنیو شه دا غا ډیرا کام دو یعنی امش تو سره کا وایټ لایټ تا اوسی وایټ لایټ وایټ لایټ چې کیمه دو سپینا رونو دی ورمستر کنه چې کیمه رونو درې میته مشته صدا سی لګی چې دا خو سپینا رونو دو یک یو رنگ دا نه دا مشته سره یو رنگ نه دا په وېره رنگ باندې مشتمل لږ کله مشته پریزم باندې پاس کی یعنی حقیقت چې کیم دا مشته سنا پټتا مشته دا پته نه لګی ز په دا خبره باندې نه شټینګ دلای چې دا وایټ بورډ پر ریس باندې دا یعنی یو مسو پار چې کیم ویګه ته ځون په گاډی شپ پر ریس باندې ور لګی او بهر خلک ته د میسو پار په دغړی شې نه پته شي شور لاګي پموشن شې ور لاګي بیا ریسټ او موشن چې کیم دي دا ریلیټیو دي دا غیم شته سره ابسولوټ نشي کېدلایا دا ټاپک نه ختم شو لیدې نه بده مشته سه ان شاء الله نیکسټ ټاپک نه چې کیم دي سکیلر او وکټرز بیا کوارډینټس اینڈ سو ان مختلف ټاپک نه وی انند پوره دا ډیر دا الله حافظ.